انور احساس تا چې ویلو چې زه د پلار له لاس نه ورکوم نامحرومه سړي له تا چې نن په لاسه کوترې ساس کړلې دارې د مور میړو دا لاس چې دله نیولی او په لاس کې چې دله زما دا کړی و تا چې زما سپین ږیری پلار چې ما ته لاس ونیو چې سلام علیکم هغه وی ما ورته ویل چې سلام علیکم لور چې نامحرومه سړي له لاس نه ورکوم نن یې چې زما دله په لاس کې در کړی و که نه او لاس باندې چې دله کوترې جوړوي نو دارې د موره میړو مور یې دلته تې شو وي دا لاس چې دې وله ورکړی و ها د هرې خبرې جواب به تا ته میلاویږي او چې دلی در نه کړم زه به د پلار بچی نه یم د خبرې جواب به دې په هره خبره میلاویږي کومه بېزتي مې چې په سعودي عرب کې وشوه په ملتونو لاړم او د خپلې بېزتۍ ته پوست مې د سړي نه کړی دی چې راپسې پولیس راوستي او د دېرې ویډیو یې راله شیر کړوه او په پاکستان کې مې ورونه واړه دي او پلار مې دونه نه دی چې لانجې وکړي دغه پاکستان ته به زه درځم او چې کم کم دله مې مور یاده کړله او خور دا د میډیا ماپیانې دي چې ویډیوګانې مې رسه بس کړلي دسې به م بربنډوم چې د ټولو دنیا ته به م خیم چې دنه تپوس ونه کړم د پلار بچی به نه یم او دیو په دغه ځای کې راله ډولۍ جوړې کړې وایي نور احساس ته خزر او په هغه ځای کې بیا د نور احساس نمبر را پیدا کړی د نور احساس سیارانه کوي او په واټساپ کاره کوي او میمیګان او په شکې ګوته ووه او راشي رسید بلشاه خلاف لایکونه کولاو کې ویډیوګانې پاکې خبرې به کوم زه د غونډو خلکو ته شهزاد افغان دا وایي که زما پکې په میلیونونو نقصان دی د افغانې مور بچي چې راته ورور ویلی وایي زما دې پکې سر لاړ شي سر او کومو چې د خپل وطنو او په یو تالی راسه خوړل سکل ده نو وایي ولې وایي وایي ستا دپاره وایي زه وایي دا کار کولی شم وایي نور احساس ته نه وایي زه ودولی نه شم وایي غوی وایي نه شم دسې دلګان دا زه د پاکستان او د افغانستان د خلکو ته مخامخ خبرې کوم چې دسې قیصې روانې دي خلک وایي دا لیونی دی په څه لیونی دی ولې لیونی دی لیونی خو دیو دی د دوی خو دماغ کار نه کوي په دغه ځای کې راته پیغور کوي او په دغه ځای کې وایي وایي ستاره پردی جینۍ سه څه کار دی په دغه ځای کې وایي وایي دله ښځرې په کور کې کښېنوي په دغه ځای کې وایي د پردی جینۍ سره څه کار دی په دغه ځای کې ډولۍ جوړه کړې وایي دا ستا ښځه د ډولۍ روانه وي په دغه ځای کې وایي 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 د پردی جینۍ سره څه کار دی ډېر بې غیرته خلک یې چې کم کم سړی مې اختلافات کړی دی ټول یادوم ډېر د بې نسله بچي وایي ډېر د دله سړي زامن وایي ډېر د بې غیرته مور زامن وایي ډېر د بې حیا ښځو زامن وایي ما که نور احساس ته درې بنګلې ویلوې او که درې بی ام ډبلیو او که په میلیونونو کې مې چیلنج اخې او د دریو سوو تولو د دې دپاره چې ما یې د نور احساس پیغور ما ته نه کیږي په حق حالان نکاح به ښځه کم او لس لک روپۍ میاشت چې ما ته پیغور نه کیږي د دې ټکي چې ما یې دا جنۍ په کور کې کینی تاسو خو د خپلو ښځو ډیمانډونه پوره کولی شئ تاسو وایه وای دا لیونی دی لیونی خو تاسو یی تاسو د خپلو ښځو ډیمانډونه پوره کولی شئ ما په دې ټکي په هغې دونه غیرت وکړو چې درې سوه تولې سره چې د پاکستان د وزیر اعظم زوی نشي کولی د آرمي چیف زوی نشي کولی نور احساس په خپله خوله وایي نه شئ کولی داسې کوپړۍ دی پکې شته نه شئ کولی درې بی ام ډبلیو ګاډي درې بنګلې درې سوه تولې سونه سینه مې ورته ټپولله او تاسو راځئ وایي دا خیرمار دی ډوډۍ دره کې نه لګي د بل په دیره کې پاتې کیږي څوک وله سل ورکوي څوک وله پنځوس ورکوي او دا څوک دا ټول زما ورونه وو هېد لګانو تاسو زما ورونه وایي حرامیانو چې زما که تاسو ما کور ته بول تاسو زما په کور انا ته ښځه م نه پرېښوده تاسو دونه بیا تاسو ته ما ویلو تاسو به سبیا دیرې ته راتئ که نه ما به کور ته بوتلی دیرې ته به مې بوتلی د لګانو قرآن کو چې تاسو زما په خور هم بیا ایله نه کوله دا خو ما ته تاسو الله وخوئ تاسو خو ډېر کنجران یئ تاسو زما سره دوه دریو تنو ته کښېنئ که د دې جنۍ دپاره موږ داسې لګیا وو چې دا موږ په هاشۍ طرف ته بوتله او بربنډولم لکه راڅنګ چې تاسو په پردو لوڼو باندې مخونه توروئ په حمامونو کې پلام بئ په حمامونو کې پی خېټې ښکاره کوئ سینې پې ښکاره کوئ مخونه پی توروئ ګیمونه نن نور احساس وره ګفټنګ دپاره نور احساس ته زما تاریخ چې کا موږ دا ګنده کارونه او دا کچه کارونه موږ نه دي کړ زه پیټ یوړم شګ یوړم سمپارې وهم په دوړو کې کار کوم پردی مزدوري کوم حمامونه به وینځم حمامونه خو داسې بې غیرته کار به ونه کړم تا څنګه چې په دې ټیک ټاک کې کیږي کم اصل ما خو په تا باندې ننګ کړو ما چې څوک د بربنډ نه کړي څوک د ونه لامبئ څوک د باندې دا مخ کاره نه کړي ما ترې خلک غور کوي ټولو خلکو به ستا ښځه ده بربنډ ته راځي ما ته پښتو خبرې کوي او ته ما ته خاندان خبرې کوي دا غیرت خبرې کوي دا تا چې دا کومه خلک راوباسي او تا ته وایي موږ دله سپورټ درکوو دا دې غي پپری کې دې غي استعمالی دي د سپی په شان دې پرېږدي ته څونه د اوسه پورې چې څونه خلکو سپورټ کړي څونه خلکو وغوي سپا سپا خبرې به کوو سپی په شان دې پرېږدي خپل ټیم نه باندې پاس کوي موږ هغه خلک نه یو موږ دا کارونه نه کوو تا ته که یو سړی وایي چې زه ستا لپاره کیس کومه
ستا د پاره تاریخ چلو مستا د پاره دا کوم نو هغه د شاندې خلک چې خورغود مورغود پردې لونه چاله د غریبو په غورونه مور کوي. شهزاد افغان زما سره یوازې نه ولر. شهزاد افغان لالا زنده باد. د شهزاد افغان لالا مور او پلار زنده باد. ما د شهزاد افغان لالا دانه دی ویل چې د غریب سړی زوی ستاسو سدي راشه زما سره ملیونونه دي. زه د نور احساس خزه کومه. تا خو د افغانستان خلاف کړی دی په دیره کې دی د پاکستان جنډه لګولو. تا خو زما همیشه د ملک دپاره خلاف کړی دی. زما د مشرانو خلاف یو د پاکستان آیسای زنده آباد دی ویلی دی. آرمی زنده آباد دی ویلی دی. د پاکستان جنډې تر زنده آباد ویلی. ته خو زما دشمن یې. دا نور احساس ته نه زه په ډالرو باندې الم. که شهزاد افغان داسې ماته ویل وی نو پاکستان به شرمولی وی. که شهزاد افغان دا وایي چې نور احساس مې دین په دنیا خور ده او ته مې ورور یې نو شهزاد افغان د پاکستان بېعزتي نه ده کړ. شهزاد افغان د دواړو ملکونو دپاره د غیرت او د امنیت او د ورورولۍ او د مسلمانۍ سوچ کړی و. تاسو ځان د پښتانه وایي هر کوئ دا اچا مې چې خلاف کړی هغه ټول یادوم او ټولې لوټې یادوم. ستا خور او ستا مور او ستا ښځه و. خلکو به زموږ خویاندې میاندې داسې کنځلې د پاکستان په سر لکه دا چې د خلکو ښځې وي. نن هغه پاکستان چې مالا دا کوم عزت راکو کنه الله هم دغه شان عزتونه وکړه. دام الله د خویاندو میاندو نه دا بدلی وباسه. که زه په ناحقه نه یم او زه به په دروغه نه یم او ستاسو په شان د منافق به نه ومه او الله زما دا زړه ویني نو الله پاک دې دا ستاسو د خویاندو میاندو نه وباسي. الله هم غرکه وپرکه بېغیرتو. زه د پردۍ لور د کور نه راوباسم او هوټل ته دې بوزم او دوبۍ ته سعودي عرب ته دې بوزم. یوا د دا به بغیر د غونه زه پرېږدم. تو بې پښتو خلکو تاسو راځئ د اصیت خبرې کوئ. خو چېرې جینۍ سه داسې خبرې کوم نو زمونږ وجود بې صبره کېږي. د هر انسان اسلام دا وایي وایي دوه پیغلې خویاندې به د یو بل سه نه سملي په یو کټ کې. دوه پیغلې خویاندې اسلام وایي نه به سملي. زلمی ورور زلمی پیغله خور دا اسلام وایي. اسلام او زلمی خور او زلمی ورور دا به لکه په یو کمره کې نه سملي. دا اسلام وای. او پردی سړی سته زه په هوټلو کې شپې کوو دوبۍ ته ځو شیخانو لزا. زه پښتون یم او دا برید دا د یو پښتون برید دی. دا دا ځای چې تاسو وینئ دا ما د خپل وطن خدمت کړی. داسې وګورئ د پی ټی آی د خپل وطن دلته ماله د قانونو خلک راځي. زما عمر هم دونه نه دی. زه ډیر کشر یم خو زر به ته دا ویم چې د شپېته شپېته کالو کسانو په خوا کې کینم نو انشاءالله چې په هغه ځای کې به زما په خوله باندې فیصله کیږي. نور احساس دا خبره واوره. ته په سعودي عرب کې خلک سپورټ کوي. په سعودي عرب کې خلک فیصلې زما په خوله کوي. په دې ځای کې چې عالم کینی عالم به ما په خپله خوا کې کینئ. ما د خپلې خوا نه لرې کوي. ته به راسه کینئ. زما نه به مشر یا به اخوا ناستې. ته د اصیت خبرې مه کوه. ته زما د ناستې پاستې خلک وګوره. ستا په سر باندې خلکو زما انډیوالان کنځللي. زما ملګري کنځللي. زما ملګري وګوره. زما د ناستې پاستې خلک د دې خاندانونه وګوره. منګه منګه دغه والا نه یو چې ځان سم پتیلی اختی چې مخ تور کو په مخ باندې مار کړی او انډې ماتې کو. شابه وس راته پچاس ټپې وکو. پنځوس پیرې راته وس تاو شو راتاو شو.